बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अनलेज हम गे लेक्चर दे दे हाइब्रिडाइजेशन पावले सर। पहला हम गदा पेज नो चे हाइब्रिडाइजेशन स तोई और दाखिन बाद ब बिया मंगा sp3 हाइब्रिडाइजेशन के म कार्बन की नाइट्रोजन की और ऑक्सीजन की ना दे वाना हम गे डिस्कस को ऊपर डिटेल सर। क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सर जम गे ताल्लुक ते तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की ज्यादातर मंगता दे दिए एलिमेंट्स कंपाउंड्स पर नजर बांधे राजी कार्बन दे नाइट्रोजन दे और ऑक्सीजन दे। पहला मुंगा राजू कार्बन तरफ था उधर कार्बन तस्तपत्र एटॉमिक नंबर दे सिक्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तस्तप नजर बांधे राजी वन एस टू टू एस टू टू पी एक्स वन टू पी वाई वन एंड टू पी जी जीरो यानी पी एक्स और पी वाई दर्द्वार बेटाल सिर्फ जमु सर हाफ फील्ड दी बाकी 1s2 और 2s2 दा द्वारा कंप्लीट फील्ड दी। दे मतलब दारे ची दो हाफ फील्डर बेटाल दी नो पर दिस स्टेट की कार्बन सिर्फ टू बांड जोड़ वाले शी द हाइड्रोजन कम गो गो 1s1 ये इलेक्ट्रॉन दे बकी स्टेबिलिटी दे पर सिर्फ यो बांड जोड़ वाले शी। उस कदा मुंगा ग्राउंड स्टेट कंसिडर कुनु पर ग्राउंड स्टेट के हुद्वा हाफ फिल्डर बेटा दिन इट मींस कार्बन बा द टू हाइड्रोजन सर बांड जोड़े नु मॉलिक्यूल बा जमुंग सर सी एच टू डिवेलप की और यो दारे ची पी ऑर्बिटल तो कार्बन की तस हो का ता ची पी ऑर्बिटल सिर्फ खाली दी हाफ फील्ड दी सारी सिर्फ पी ऑर्बिटल हाफ फील्ड दी और पी ऑर्बिटल पखपल मंस की पर 90 एंगल सर दी नदी मतलब दर्श हो ची कार्बन हाइड्रोजन ची कम बांड्स दी द बांड्स ऑफ अखपल मंस की पनाइट एंगल सरे लेकिन का गुरु ची सी एच टू मॉलिक्यूल एग्जिस्ट न कई बल्कि द सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल ची कम कार्बन और द हाइड्रोजन अगर एग्जिस्ट कई नो अगर सी एच फोर दे नो कार्बन सलोर हाइड्रोजन सर बांडेड दे और बलदार ची रदी बांड लेंथ हम सेम दे और बांड एंगल जे हम सेम दे रदीज गिनदा मालूमी की चिप कार्बन की दो हाफ फिल्डर बेटाल न दी बल्कि हाफ फिल्डर बेटाल अदी की सलोर दी यो खबर खुदारा और दो खबर अदार है चिदा कम हाफ फिल्डर बेटाल बदी की मौजूद दी न दा यो शांति दी द एनर्जी पा हवाले सर हम और द साइज पा हवाले सर हम जका चिदा कार्बन और हाइड्रोजन कम बांड्स जोड़ी गी न आगे बांड लेंथ और बांड एंगल द्वारा सेम दी न देना दा मालूम अशवा चि कार्बन की दन्ना मिक्सिंग अप ऑर्बिटल की और चिकल डिफरेंट शेप और डिफरेंट एनर्जी वाला ऑर्बिटल मिक्स अप शी और द न्यू ऑर्बिटल जोड़ की अब सेम शेप एंड एनर्जी देते हुए लिखेगी हाइब्रिडाइजेशन। सो द प्रोसेस ऑफ मिक्सिंग अप पेयर ऑर्बिटल टू गिव अ सेट ऑफ न्यू और इक्विवेलेंट ऑर्बिटल्स इन टर्म इज टर्म्ड हाइब्रिडाइजेशन। उस दा कार्बन जमुंग सर ग्राउंड स्टेट ते ग्राउंड स्टेट के तस तो पर नजर बांध राजी 2px1 एंड 2py1 बल्कि पजी के जमुंग सर इलेक्ट्रॉन निश्ते वस दल की जमुंग सराब पहला एक्साइटेशन हुई यानी द दे एस और द पी न द्वान पर सेकंड शेल की दिन दी एनर्जी मंस की दुमरा डिफरेंस निश देन द एस ना इलेक्ट्रॉन यो प्रमोट शी पी आर पी ता टू पी जी ता और जमुंग सरा सलोर हाफ फील्ड ऑर्बिटल रहे लेकिन द सलोर हाफ फील्ड ऑर्बिटल के तस हो गोरे नो पदी की पी एक्स पी वाई और पी जी द द्रे वाना पखपल मंस की नीच वाली परपेंडिकुलर भी नो पदे जबानी हम द सी एच फोर मसला हल की द्रेम खबर से की गई हाइब्रिडाइजेशन की गई ब्यादा एस और द्रेवाण पी पखपल मंस की मिक्स अप शी यो एस द द्रेव पी सर मिक्स ही नो दिस इज नोन एज एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री मिक्सिंग न दे पर रिजल्ट की सलोर एस पी थ्री डिवेलप शी बर अभी मिला शू हम सलोर दी वन टू थ्री एंड फोर द सलोर वाण मिक्स अप शू और न्यू चिकम जूल शू नो सलोर एस पी थ्री जूल शू और सलोर वाण एस पी थ्री दा द एनर्जी पहावाले सर और द शेप पहावाले सर बिल्कुल यो शांति दी ग्रात के मतलब से नजर बने राजी कार्बन ग्राउंड स्टेट थे नो ग्राउंड स्टेट की दिस टू एस ना इलेक्ट्रॉन नारे प्रोमोट शे दे टू पी दे खाली ऑर्बिटल दया एक्साइटेड स्टेट रहा ले और एक्साइटेशन ना बाद या एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल दा जमुक सरा दे एनर्जी बहावाले सरा डिफरेंट ऑर्बिटल्स दी नो पर रिजल्ट की जमुक सरा नेक्स्ट हाइब्रिडाइज स्टेट जोड़ शे दे चिपाई की जमुक सरा सलोर एस पी थ्री दा तस्तपदी ऑरेंज कलर की नजर राजी सलोर एस पी थ्री ऑर्बिटल डिवेलप शील उस देव एस पी थ्री जमुंग सरा शेपदार है द एस पी थ्री ऑर्बिटल भी
او د کاربن لګیر چا پیر د سلور ونه اس پی 3 چې ټول چې کومه ټیټرا هیډران چې کومه دی ایکسس د هر یو اربیټال ایکسس چې کومه ټیټرا هیډران طرف ته د هی کارنر طرف ته چې کومه ډایریکټډ دی هر یو اس پی 3 هاف فیلډ دی الکترون پکې ر دین علاوه په اس پی 3 کې زموږ سره 25% اس کریکټر دی او 75% پی کریکټر دی هر یو اس پی 3 کې ځکه چې یو اس د دریو پی سره ملاو شوی دی سلور اس پی 3 ډیولپ کړی دی نو کته سو پرسنټیج راو باسي نو د اس په حواله سره پرسنټیج سره وزي 1 اوټ اف 4 ملټیپلای 100 25% نو شاتی پی تاسو وګورئ نو پی ال دی ټوټل پی 3 میکس شوی دی اور ٹوٹل اربیٹال جوڑ شئی دی اس پی 3 سلور نو 3 بائی 4 ملٹیپلائی 175% بندازی کر مخی مونگا ہو کو اس پی 3 اربیٹال ایکیورینٹ اربیٹال دی ٹیٹرا ہیڈرل سٹرکچر کی اپیر کی اور دیو پخپل منز کی دا 2 اس پی 3 پخپل منز کی انگل 109.5 دا تا ستا دا سی ایچ 4 سٹرکچر پا نظر باندے رازی کاربن سنٹرل دے دا سلور یلو والا زمونږ سره اس پی 3 دی اور دا ہائیڈروجن دا زمونږ په گرین باندې شو کړی دا ہائیڈروجن سره صرف اس اربیٹال دی نو ټول اوور لیپ اس اور اس پی 3 اوور لیپ کتا سو ګورې لینیئر اوور لیپ ته سیگما بانډز ڈیولپ شوی دی او دا زمونږ سره جنرل سټرکچر دی دا دو بانډز اینی ټو بانډز په منځ کې کتا سو اینگل ګورې 109.5 ته بانډ لینتھ دی نو هغه سی ایچ بانډز لینتھ سمرم دی دا زمونږ سره هر یو چې دی هغه 1.09 انگسٹرم دے ازمون سره د میتین سټرکچر دے سیمیلرلی دغه شانتی زمون سره د ایتین سټرکچر هم دے د ایتین سټرکچر کې بیا کاربن الکین ممبرز دي نو کاربن پکې دی او په ځې دوه کاربن دي خو مقه سیمیلر څنګه چې پالکینز کې زمون سره میتین کې نو دغه شانتی زمون سره په ایتین کې هم دغه سیمیلر د دې جیومیټری دا جیومیټری چې کومه ده دینه بدلی د دې کاربن نو هر یو کاربن نګر چا پیر سلور اس پی 3 اربیٹال دی بلکې هم سلور اس پی 3 اربیٹال دی دو اس پی 3 کاربن کاربن بانډ چې جوړ شوی دی دا اس پی 3 اس پی 3 اوور لیپ نه جوړ شوی دی لینیئر اوور لیپ ته دا زموږ سره سټرکچر تاسو ته په نظر باندې راځي صرف د کاربن کاربن بانډ لینت لګي لینتی دی 1.54 انګسټرم دی نور کاربن هایډروجن چې دی 1.09 انګسټرم باقی انګلی اور جیومیټری څنګه چې میتین کې هغه شانتی ایتین کې هم دا پروپین کې هم دا بیوټین کې هم دا اینڈ سو آن داسی کومګه د پروپین جیومیټری وګورو نو پروپین کې زموږ سره 3 کاربنز او د هر یو کاربن نګر چا پیرا چې کوم دی نو سلور اس پی 3 موجود دی واس د کاربن کاربن اف ونس کې اس پی 3 اس پی 3 اوور لیپ دی او دغه شانتي د کاربن او هایډروجن ترمنځ اس پی 3 ان اس اوور لیپ دی څنګه چې میتین کومګه ویلو نو دا زموږ سره د پروپین جیومیټری جوړیږي نو پروپین کې هم تاسو ګورئ هر یو کاربن سلور بانډز ډیولپ کړی دی پدې کې د کاربن کاربن ترمنځ اس پی 3 اس پی 3 اوور لیپ ته او کاربن هایډروجن ترمنځ اس پی 3 اس اوور لیپ ته جیومیټری اباوت ایچ کاربن کته سو ګورې نو ټیټرا هایډرل جیومیټری دا شو کوي دا سټرکچر مونږه جنرال چې کله مالیکولر سټرکچر شو کوو نو پدې فارم کې هم شو کوو تاسو د ښکاری دا سی ایچ 3 یا اور پسې منځ کې زموږ سره سی ایچ 2 او بیا لاست کې زموږ سره سی ایچ 3 ندی کې د کاربن کاربن بانډ کته شو کوي هم صحیح دا کړه غته نه شو کوي نو صحیح دا اور دین علاوہ کا سمپل سٹرکچر ہائیڈروکاربن سی کلمو کا شوکو نو ہائیڈروکاربن کی سمپل سٹرکچر کی منگا نہ کاربن شوکو اور نہ پکی ہائیڈروجن شوکو بل اس پی 3 ہائبریڈائزیشن ان نائٹروجن نائٹروجن اور کاربن کے فرق صرف دا اٹامک نمبر داگی کی 6 تھے دی کی 7 دے مطلب یہ الیکٹران دلتی اضافی دے پر کاربن کی پر پی جی کی زمک سر الیکٹران نو پر نائٹروجن کی دلتی ہم زمک سر الیکٹران دے اس پدیزے کی دی ایکسائٹیشن ضرورت نشتے بلکہ دا ایکسائٹیشن نہ بغیر ڈائریکٹ چکم دے نو دا 2s اور 2px 2py اینڈ 2pz دا درے سلور وانا پخپل منس کی مکس اپ شی اور داغے پر ریزلٹ کی سلور sp3 راشی لیکن پدی سلور sp3 کی پا کاربن کی سلور وانا sp3 ہاف فیلڈ دو مطلب آگے سلور بانڈز سنگل بانڈز ڈیولپ کولے شو لیکن نائٹروجن کی سلور وانا sp3 ہاف فیلڈ ندی بلکہ درے پا کی ہاف فیلڈ دی اور یو sp3 زمان سرا کمپلیٹ فیلڈ رازی نو دا اس پی 3 از ا لون پیر پر نائٹروجن باندې لپاس موجود دی او دا باقی درې اس پی 3 ہاف فیلڈ دی نو دا درې کوورنٹ بانډ ڈیولپ کړي دا امونیا په سټرکچر کې تاسو ته کلیئرلی واضح ده چې دا نائٹروجن د غیر چاپیر سلور اس پی 3 او یو اس پی 3 کې دا دوه ډاټ تاسو ته نظر راځي دا لون پیر دی نو لون پیر بانډ ڈیولپ کړي دا سایت ته کوورنٹ بانډ ڈیولپ کړي بل دا باقی درې ہاف فیلڈ دی نو دې دا درېو ہائیڈروجن سره درې ہائیڈروجن په گرین باندې شو شوی دی درېو ہائیڈروجن سره سنگل بانډ جوړ کړی دی اندازه مو سره جوړ شوی دی NH3 امونیا
دلتی بانډ اینګل چې دی نو هغه د 109 په ځای باندې 107 تر اوسه شوی دی. ویسپر تھیوری کې تاسو ویل دي چې کله د لون پیر افیکټ ریپلزیو افیکټ سی وای د یو جنا زموږ سره بانډ اینګل راکم شوی دی. بل زموږ سره 2 امینو بیوټین دی. نو دیس از 2 امینو بیوټین کاربن نمبر 2 باندې امینو ګروپ اٹیچ دی. څنګه چې کاربن کاربن په خپل منځ کې اوورلیپ کې sp3 اوورلیپ داسې کاربن او د نایټروجن په منځ کې هم sp3 اوورلیپ کېدای شي. دا زموږ سره د امین سره تعلق ساتي 2 امینو بیوټین. دې جیومیټري هم هغه شانتي زموږ سره ټیټرا هیډرل د جیومیټري ده. کاربن کاربن نایټروجن او د کاربن نه ګیر چاپیره تاسو تبا د هر یو نه ګیر چاپیره جیومیټري چې کوم دی نو هغه ټیټرا هیډرل جیومیټري په نظر باندې راځي. که کاربن دی اور کا نایٹروجن دے کا سیمپل فارم کی مونگا شوکو نو مونگا کاربن ہائیڈروجن نہ شوکو دا زمونگ سر یو سیمپل فارم دے دی جوڑی گی ٹو امائنو بیوٹین نو پا دی سیمپل فارم کی توس نخکاری چی دا پوائنٹ سکم دی دا زمونگ سر کاربن شوکی دا ون کاربن شو دا ٹو شو دا تری این دا فور بیوٹین بل اس پی تری ہائبریڈائزیشن اکسیجن اکسیجن اٹامک نمبر ایٹ تے مطلب دا نائٹروجن په حواله سره هم د دینه یو الیکټرون سی او دینه په پی ایکس کی ال تی په نائٹروجن کی وای پی زی دریوړو کې یو الیکټرون و لیکن دلتی په اکسیجن کی د نائٹروجن په کمپیریزن کی دلتی دوه الیکټرون دی. دلتی هم چون کی زموږ سره د اکسایټیشن ضرورت ناراضي نو دا 2s اور 2px 2py اور 2pz دا سلورون اوربیټال په خپل منځ کې مکس اپ شي سلور sp3 ډیولپ شي. لیکن په اکسیجن کی سلور sp3 کی دوه sp3 چې دا کمپلیټ فیلډ دی دا از ا لون پیر په اکسیجن باندې موجود دی. دو هاف فیلډ یا دیو جنا اکسیجن صرف 2 بانډز ډیولپ کړي. په واټر کې تاسو تخکاری چې واټر کې اکسیجن صرف 2 بانډز جوړ کړي دي دوه هایډروجن سره باقي دوه اس پی 3 چې کومه کمپلیټ فیلډ از ا لون پیر په اکسیجن باندې لپاس موجود دی. بانډ اینګل لون پیر سیوا شو بانډ اینګل نور رقم شو 104. ارګینیک کمپاوند کې هم کتا سو ګوري دغه اکسیجن د هم دلتی هم اس پی 3 هایبریډایزیشن شو کوي یعنی ځکه کی چکلا اکسیجن زموږ سره یو اس د دریو اون پی سره مکس کیږي 2 بانډ سیکنم جوړین دي مطلب اکسیجن اس پی 3 هایبریډایز دي. نو شانتی نایټروجن چکلم 3 بانډز ډیولپ کوي نو هغه هم اس پی 3 هایبریډایز دي. کاربن چکلا سلور بانډ ډیولپ کوي دا اس پی 3 هایبریډایز دي. اوس دلتی دا میتانول دي. میتانول کی هم اکسیجن اس پی 3 ہائبریڈائز دے یو بانڈ دے ہائیڈروجن سره ڈیولپ کړي او بل بانڈ دے کاربن سره ڈیولپ کړي دے. پروپینول کی هم زموږ سره د کاربن اور د اکسیجن ترمنز sp3 اوور لیپ دے. نو شاندی تاسو سره دی جیومیٹری په نظر باندې راځي دا آی دا اری ون پوزیشن باندې ہائیڈروکسل گروپ اٹیچ دی نو ون پروپینول اور دا زموږ سره آئیسو پروپینول دے په سیکنڈ پوزیشن باندې او ایچ گروپ اٹیچ دی. دز یې کوم اکسیجن چې کومه 2 بانډز جوړولې شي ډیولپ کړي دي سلور اس پی 3 دي لیکن دا دوه اس پی 3 بانډ نه ډیولپ کوي کوالنت بانډ دا دواړه اس پی 3 چې کومه دنو بانډ ډیولپ کوي یو د هایډروجن د اس سره او بل د کاربن د اس پی 3 سره نو دا زموږ سره آئیسو پروپینول.